پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی عزیز مارج صاحب. مارج صاحب سړی مشه وخت د بخیر، خپرونو ته هم په خیر راغلی. مارج صاحب د خواجه آصف وروستۍ څرګندونې په داسې وخت کې چې د سولې خبرې اترې روانې دي، تاسو څنګه ارزوئ؟ مننه. لومړی جناب لالی صاحب تاسو د حقیقي همکارانو ته لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. ګورئ د قطر کې یوه غونډه وسوله او د اوربان یا د سولې په نوم باندې، ځکه دواړه خواوې یو بل ته سره ښکر په ښکر وو او فزیکي جګړه هم منځته راغله او په تاریخ د پاکستان کې د لومړي ځل دپاره داسې یو ډلهییز سیستماتیک برید په پاکستان باندې د افغانستان خوا څخه مخکې داسې بېلګه نه ولیدل سوې. نو بنا دوی یو څه احتیاط سره وکړ او دا ښه خبره وه. دوی په قطر کې دا پرېکړه وکړه چې بل پړاو به په 15 د اکتوبر په ترکیه کې پیل کېږي، یعنې یو ګپ یا وقفه یو فاصله ایجاد کړه چې یو بل خوا سره وګوري چې واقعا نقص کوي که نه کوي. د دې منځ کې باید څېړنې هم سره وسي چې مخالفین رښتیا په دې نورو سیمو کې شته که نشته، د یو بل مخالفین د یو بل په هېوادو کې نور شرایط دي سنجول که چیرې یو څه ورته زیاتېږي کوم وړاندیز د هغه لپاره دغه د بشپړېدو د تړون نیټه او ځای ترکیه او 15 د اکتوبر وټاکل. د ملا یعقوب د ویناو له الجزیرې سره نور سره چې وکړه همداسې یو برداشت تر وخت سره دوی راغله سره په ترکیه کېناستل. بله. چون پاکستان همیشه تجربه و تاریخ ښودلې ده دی هیڅ تړون ته ژمن نه و. بله. هر ډول ژمنې وعدې چې کړې وې بیا یې هم جفا کړې وه او بیا یې په هغه باندې اعتنا نه وکړ. د خپلو ګټو دپاره همیشه هغه څه چې ویلي دي یا څه کړي وه یا څه لاسلیک کړي وه یا یې نړیوالو ته ویلي وه دا یې دې ته درناوی نه ده کړی. بله. افغانستان د مختلف فشارونو کار اخیستی د کډوال نه دی استفاده کړې، د جومات و ملا منبر نه د افغانستان په وړاندې دی استفاده کړې، د سوداګرو مال په تورخم په کرکه باندې په دروازو کې درول، هغه خرابول، تاوان رسول ده دا کار کړی ده. او دغسې سلها او نور تورستي ډلې د هغه ملاتړ کول، مثلا داعش مشران په کراچۍ او په اسماعیل خان دره کې دره اسماعیل خان کې د یو پیدا کېدل، درست، یا د القاعدې مشر ته وصل، بیا نو تورونه لګول په افغانستان. دا د دوی دوی اوس ډېره خطا په دې ساته بلوچان او پښتانه او سیندیان کشمیران خو لا مخکې نه راجګ سوي دي. د ده دغه د بیراب و منبر هغه امتیاز هغه وسیله چې هغه اوس نشته. د نن هم خلک پې پوه سوي دي، بهر افغانان هم پې پوه سوي دي او دغه منبر او میراب اوس په افغانستان کې دلته طالب وایي چې زه سوچه مسلماني حکومت غواړم، امارت اسلامي ده، د دوی خو قانون انګلیسي ده. بله. دغه وسیله هم دوی نه تللې ځکه یو څه ناتوانه ده، دی اوس لارې لټوي. صحیح ده چې ډاکټر خلیلزاد ویلي چې دوی مثلا فشار علی استفاده کوي، معلوم اوس هغه علی او فشار کوي ځکه دې خوا نن دوی قوت ولید. درست. دی مجبوره وه چې راشي ترکیه کې کېږي، داسې بې اعتنا دی، وادي کس راولي. خو بیا هم له افغانستان هم ښه ده چې کوم وزیر نه ده تللی، مهم په کچه باندې تللی ده. خو دا مکمل کېدل بشپړېدل د تړون وه. که څه هم دا تړون ډېر لوی تضمین نه لري ځکه د ملګرو ملتونو سازمان غړی پکې نشته، ډېره مننه، د زبرځواکو هېوادو استازی، خو بیا هم یو تفاهم ده، یوه ژمنه ده، خلک ورته هیله دي. دا چې دوی بیا لاړ ترکیه کې کېناستل، دا په خپله معنا چې دواړه خواوې ژمنې دي، ژمنې پاتې کېږي. یو خواجه آصف او یا یو کس که کومه خبر کوي هغه د هغه کس شخصي نظر ده. بله. عمومي بیا نو دواړو دولتونو ډېره زیاته مننه، تړون ده او اعتبار حقوقي لري، خلک ورته هیله دي او دواړه هېوادونه په دې کې چې جنګ او جګړه د دوی د بدبختۍ سبب ګرځي. ډېره مننه. رفاه او سعادت او صلح باعث د پرمختګ کېږي. ډېره زیاته مننه. مارج صاحب په خپرونو کې ستاسو حضور څخه نړۍ منندوی یم. کور مو آباد چې موږ ته مو وخت راکړ.